سلام خو ګولیدونکو د نن ورځې سو تازه او مهم خبرونو ته خره غلاست لمینه یوټیوب چینل څخه لومړی د ولسمشر لومړی مرستیال امر الله سالی د کابل بانک د پوروړو سره د حساب تسفیل مسولیت اخیستو وروسته ویلي چې د کابل بانک یو پوروړی چې څلور کاله مخکې باید خپل کور د څارنوالۍ په حکم بانک ته سپارلی وی اوس چمتو شو چې خپل کور د کابل بانک مدیریت ته وسپاري. خاغلی سالی د کابل په نننۍ امنیتي غونډه کې وویل ملي امنیت د کابل ښار پنځم امنیتي حوزه کې یو بل طالب جاسوس نیولی چې په نانوایی کې د شاګرد په توګه کار کاوه. د دوی په وینا یاد کس داود نومیږي او کابل کې د دولتي او نظامی کسانو د نښه کولو مسؤلیت یې درلوده. یاد کس له دې وړاندې د کابل غزنی په لاره د طالبانو په پاټکونو کې کار و او څو ځلې ملکی کسان له موټر ښکته کړي او وژلي دي. دا کس د ملي امنیت له لورې نیول شوی دی. خاغلی سالی د بی اسناد موټرو نیولو طرحې ته په اشاره ویلي اووه سوه بی اسناد موټر چې کورنیو چارو وزارت په اختیار کې دي د کابل بېلابېلو ولسوالیو ته د ګزمو لپاره انتقال شوي دي. دوهم د افغانستان ملي امنیت سلاکار حمدالله محب بحرین کې د منځني ختیځ د ستونزو حل کنفرانس ته په وینا کې ویلي افغان حکومت طالبانو سره خبرې کوي تر څو له یوې سیاسي حل لارې هوکړې ته ورسیږي. له سولې وروسته به د داسې یو نظام رامنځته شي چې له ځان او ګاونډیو سره به سوله کې وي. د ملي امنیت سلاکار ویلي دوحه کې له طالبانو سره د سولې خبرو وروسته به داسې یو نظام جوړ شي چې ټول افغانان به پکې ځان وویني او طالبان به حکومت کې شامل شي. له دې وړاندې د افغانستان د ملي امنیت سلاکار ډاکټر حمدالله محب د عراق او بحرین د بهرنیو چارو وزیرانو او د آلمان د بهرنیو چارو له مرستیال وزیر سره کتلي پر افغان سوله او دوه اړخیزو اړیکو کې خبرې کړي دي. په دې کتنو کې د طالبانو له لورې روان تاوتریخوالی د نه منلو وړ بلل شوی او غوښتنه شوې تر څو د سولې خبرو بریالیتوب لپاره ښکیل لورې اوربند وکړي. دریم دفاع وزارت وایي تېره ورځ وسلوالو طالبانو د قندهار ولایت د ډنډ ژیړي او معروف ولسوالۍ وړوند سیمو کې په دفاعي او امنیتي ملي ځواکونو بریدونه وکړل. دفاعي او امنیتي ملي ځواکونو یاد بریدونه دفع او دښمن ته یې درانه تلفات واړول چې په پایله کې اتلس طالب ترهګر ووژل شول. همداراز د 215 اتل قول اردو انجینري ټیم له خوا د یاد ولایت په ډنډ ولسوالۍ کې څلوېښت کړۍ ماینونه کشف او شنډ شول. همدارنګه دفاع وزارت وایي چې د اروزګان ولایت لپاره د طالبانو مرستیال والي یو ډلګۍ مشر او درویشت نور طالب جنګیالي وژل شوي او پنځلس نور ټپیان دي. د دفاع وزارت له لورې په خپرې شوې خبر پاڼه کې راغلي چې طالب جنګیالیو ته دا تلفات د اروزګان ولایت په دهراود ولسوالۍ کې د امنیتي ځواکونو د تېرې شپې او نن ورځې هوایي او ځمکنیو عملیاتو په ترڅ کې اغوښتي او د جګړې په ډګر کې د طالب جنګیالیو جسدونه هم تر اوسه پاتې دي. څلورم د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي د ملي مصالحې عالي شورا د واک د ویش او دایمي اوربند لپاره یو باصلاحیته بنسټ دی. نوموړي په تازه ټویټ پیغامونو کې د ملي مصالحې عالي شورا د لومړۍ غونډې هرکلی کړی دی او هغه یې د ستونزو د حل لپاره خورا مهمه بللې ده. د ده په خبره دغه شورا له طالبانو سره د سولې د واک د ویش او دایمي اوربند لپاره یو باصلاحیته بنسټ دی. هغه په خپلو خبرو کې زیاته کړې چې وروستي پرمختګونه خورا مهم او هیله بخونکي دي. د خلیلزاد په وینا طالبان او افغان حکومت پر تګلاره هوکړې ته رسېدلي دي او اوس یې دا دی پر اجنډا هم بحثونه پیل کړه. هغه یو ځل بیا ټینګار کړی چې افغانان سوله غواړي او روان پرمختګونه ښایي چې افغانان به ډیر ژر سره یو ځای شي او دلته به اوسنۍ اوږده او خونړۍ جګړه پای ته ورسیږي. درنو لیدونکو دا د دې مهال مهم خبرونه تر بیا نورو خبرونو په پاکرب سپارم. د الله پامان.